ديت سورة روم واي. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. طالبانو دسی چلو رسول الله زمانه کی رسول الله مکی کیو په مکی کې ټول مشرکان اوسیدل، مکه لا فتح نه وه. او نو هلته د دنیا دوه لوی جنګونه ول. یو جنګ چې و هغه د هغه جنګو څه ورته وایي، د امپراتورۍ د روس نه، د امپراتورۍ د کسرا و. یو د امپراتورۍ د روم و. امپراتوری د کسرا چې و طالبانو د هغې سلطنت په افغانستان مو تقریبا دا ټوله د امپراتوری د کسرا لاندې وه، ټول ایران عراق. یو امپراتوری د روم وله، امپراتوری د روم طالبانو دلته د رومیانو د اروپایانو باچایی وله. جزیرة العرب چې و طالبانو، سعودي و یمن، دې باندې د هیچا امپراتوری هم نه وله، نه د فارسیانو وله نه د رومیانو وله. بیا به کله چې هلته رومیان اهل کتاب ول، فارسیان مشرکان ول، د ایرانیان مشرکان ول، او رومیان اهل کتاب ول، که رومیان به غالب ول رسول الله دوی به خوشحاله ول، که کسرایان به غالب ول نو بیا به هلته طالبانو هغه په بدیل کې بیرته خوشحاله ول. څه ورته وایي؟ دا د مکې مشرکان به بیا خوشحاله ول، بیا به هغوی خوشحالي ګانې کول. نو بیا داسې جنګ روان و طالبانو. بیا هلته د رومیانو د فارسیانو په مابین کې یوه درنه جګړه وسوله. جنگ چې وسو نو په هغې جنګ کې هغه کامیابه سو، کسرایان غالب سول، مشرکان اهل کتاب مغلوب سول. نو کافران ډېر خوشحاله ول، هغوی ویلې چې هلته هم زموږ ملګري کامیاب سول، دلته به موږ کامیابیږو په تاسې. نو ابوبکر صدیق صاحب د ابی بن خلف سره لعنت الله علی دبانی بیا لعنت الله طالبان ویلل جایز دی، ځکه مرګ په کفر سوی د رسول الله وزلی. نو ابی بن خلف طالبانو اگر اجیک سو ابو بکر صدیق ته ویلې وی الته دی موږ ملګری غالب سوی دی، موږ بم په تاسې غالبیږو. نو دغه آیات را نازل سوی و، ابو بکر صدیق وروته ورته ویلې وینا درې کاله بعد به موږ غالبیږو بیرته، درې کاله بعد به موږ په تاسې باندې غالبیږو. هغه ورته لی نه غالبیږی، وی غالبیږو به، موږ به په تاسې غالبیږو، او نصرانیان به د رومیان به بیرته په کسرایانو غالب کیږي. وی نه رښتیا موږ نه، وی هغوی به دغه اوس خو اهل کتاب د روم مغلوب سوی دي، بیرته به یو څوک وخت بیرته غالبیږي. وی نه کیږي، وی کیږي، موږ ته به خپل رسول وی راځه شرط وتړو. شرطی وتړو طالبانو لس وخانې درې کلونو دپاره. نو که رومیان غالب سول زه به یې درکوم، ابی ابن خلف ورته ویلي و. که فارسیان غالب سو ته نو بیا همداسې ډېر باندې وخت ووته چې کور هغه ته راغی بیرته رسول الله ته ابوبکر راغی، ما داسې ابی سره هغه ورته ویلي درې کاله نه. ومن بعد غلبهم سیغلبون فی بدعه، بدعه له یو نیونیولې تر نه کلونو پورې. بیرته راووته وی دماو دی تا په مابین کې دا کوم عهد مو چې کړی دا له درېو نه نه کلو ته اوږدو، بیا نه کلو ته ورساو، نه کلو ته چې ورساو نو بیا اوښان هم سلسل اوښان کړل. بیا ابوبکر صدیق صاحب چې کله هجرت کاو نو دی ابی ورته ویلې، ابی ابن خلف وی زه داسې پوهېږم چې ته هجرت اراده لرې، ما ته به زامن راکوې، ته به تښتېدلې، هلته به هغوی غالب سوي. وی زه سمه ده. بیا عبدالله بن ابي بکر هغې ورته ضمانت کې ورکړ. رسول الله سر خو ابوبکر صدیق هجرت ته لاړه. او بیا کله چې د بدر واقعه کېدله، ابی بیا طالبانو جنګ ته راووته، له مکې نه بدر ته راغی. نو چې بدر ته راتله، ابی ابن خلف ته عبدالله بن ابي بکر ورغی، وی اوس ته چې ځې ما ته زامن راکا. بیا هغه خپل زوی په ضمانت کې ورکړ. الله پاک طالبانو بیا د بدر په جهاد کې مردار کړ د رسول الله په لاس باندې. نو په دې ورځ چې مسلمانانو باندې الله پاک فتح راوستله، هلته طالبانو په همدغه ورځ باندې بیرته رومیان غالب ول،
دلته مشرکان د کسرا او د امپراتورۍ د فارس دا مغلوب ول. هم په دې ورځ باندې بیا یوه لویه فتحه مسلمانانو ته الله نصیب کړه چې هغه د بدر فتحه وله چې ډېر لوی صنادید د قریشو الله پاک پکې مردار کړل او هم ډېر خوند یې وکړ. طالبانو مالته دا وارې بدر کې ډېر ښه تقریر وکړ. زوی مړي هغه ویډیو ورکه کړې وله نو ډېر زیات خوند یې وکړ. خو هغه ویډیو بس ورکه سوې ده کې ډېر خوند به یې کړی و. هغې څا سره چې ابی و ابو جهل و عقبه و عتبه و عتیبه و دا شیبه یې ټول هغې څا ته ورغورځولې و عین همغې څا سره ولاړو. الله پاک دې وکړي طالبانو چې بېرته را پیدا سي دا وم. نو بیا ابی بن خلف هلته رسول صلی الله علیه وسلم په نیزه وویست په دې خېټه کې لګېدلې و. هغوی ورته ویلې زوبل نه یې لکه غویې داسې اونګار یې وهلې. ورته ویلې زوبل نه یې وای نه زه پوهېږم رسول الله ویستلی یمه. ظاهره باندې زخم نه و طالبانو لګېدلې و دا وینه یې ټوله ناسته تللې و. الله بیا مردار کړ غویې غوندې وی داسې خرېده. بیا هغه سل وښانه د زوی نه واخیستل د ابوبکر صدیق صاحب زوی. طالبانو د دې جن علما یو استدلال کوي. امام ابو حنیفه وی په دار الحرب کې د مسلمان سود کول یا عقودی عقدونه فاسده کول په دار الحرب کې د مسلمان دپاره جایز ده چې په دار الحرب کې د کافر سره سود وکړي. دا دلیل ده. هلته مکه دار الحرب وله فتح نه وه راغلې. دا طالبانو دی موږ د حنفي علماو خبر ده که هدایي نه نیولې په هدایي کې دا ستا په شامی بار رایق په ټولو کتابونو کې دی موږ د احنافو دا ستا چې په دار الحرب کې حتی اعلاء سنن کې دارالعلوم دیوبند نو هغې کې هم دا مسئله ستا چې د علماو د دیوبند هغه هغه وله دی موږ د احنافو مذهب د فتوام په دې ده په دار الحرب کې د کافر سره سود کول د مسلمان جایز دی خو شرط پکې دا ده چې د سود ګټه به چاته وي مسلمان ته وي. دا قید شامی سره ذکر کړی او وروستنیو ټول علماو دی موږ ټول حنفي علما طالبانو متقدمین په دې د جواز فتوا کوي خو اوس علما وایي چې دار الحرب سته ده نه. هغه وایي څه ورته وایي دکتور زهیلی وایي وایي اوس دنیا کې بیخي دار الحرب سته ده نه ځکه دار الحرب تعریف بیخي صادق کیږي نه هغه بیخي دنیا کې دار الحرب مني نه چې نه یې مني وایي د امام صاحب دغه مسله اوس نه منل کیږي. او علما د هند طالبانو د هند علما وایي وایي هند هم اوس دار الحرب نه ده. نو ډیر خلک د افغانستان د پکتیکا خلک ډیر هلته وي یا بعضې نور خلک هم هلته سودونه کوي. نو بیا هغوی وایي چې موږ ته د احنافو د دغه هغه نه معلوم مذهب نه چې خو طالبانو د هند علما د دیوبند علما وایي وایي اوس هند دار الحرب نه ده. نو چې دار الحرب نه سو طالبانو اما اوس متأخرین علماو بیرته د دې فتوا کړې چې دغه فیصله حنفي علماو کړې باید په دې فتوا ونیسي. اوس اشرف علي صاحب یو وری فتوا کړې ده چې جایز د پر څه بیرته خپل فتوا اخیستې. اشرف ډیر علماو فقه البیوع کې علامه څور توایی مفتی شفیع العثماني فقه البیوع کې هم په دې باندې علماو فتوا اوس داسې کړې چې باید علما د دې فتوا وردکي. د ما مخکینی تحقیق که څوک واوري چې په دار الحرب کې ما هم فتوا د دې ورکړې ده چې دار الحرب کې فتوا دار الحرب کې سود د مسلمان د کافر سره جایز ده. نه مسلمان د مسلمان سره نه مسلمان کافر سره ګټه به مسلمان ته د دې سود جایز ده. الان قد رجعت ما رجعت الان قد رجعت عن فتوای تقریبا قبل ثلاث سنوات من سمع فتوای فلا يفتى على فتواي الماضيه الان قد رجعت عن وستر غرزيدليم خطاسي بنوي چيشته يو رس په يو راي بل وخت په بل راي د من د شامي غند لوی عالم او د ابن النجيم د هدايه بنايه علا سنن چې د هندستان لوی عالم د اشرف علي سي به وخت فتوا ور کړي دا د من د احناف او مذهب اما اوس مفتي تقي هغه د علما او فتوا برته د غنقل کړي دا اشرف علي صاحب چې بیرته ګرځېدلی پې باندې نو د هغې په خاطر باندې ما هم چې ځان سره فکر وکړ ای شایبه د سود هم بندوي نو طالبانو اوس تاسې هم فتوا باید په همدغه باندې وکوي چې دار الحرب کې سود ناروا ده. الف لام میم غلبت الروم مغلوب کړل سول رومیان فی ادنا الارض په نږدې د مځکو د عربو کې وهم من بعد غلبهم سيغلبون دوی فصل مغلوبیتنا ببرت غالبان کیگی فی بضع سینینا لله الامر اللہ لر امر دا من قبل و من بعد
ويومئذ يفرح المؤمنون فدي ورزب ويخش على مؤمنان بنصر الله فنصرت الله بانده ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم وعد الله وعدك الله لا يخلف الله وعده الله دخبل وعدي خلاف نكوي ولكن أكثر الناس لا يعلمون يو طالبانو خلاف دو وعدي دا يو خلاف دو وعيد وعد طالبانو پا خشي باندي وعيد پا بدشي باندي پا وعدا چاچه وکڑا لخلاف دا ککار ندا منافق سره گرزی دا الله پا حقیم تی الله کم وعدو کی دا غی خلاف نکی زکا دا بدا دا خو خلاف دو وعید طالبانو ککار دا خا چوک چه خلاف دو وعید وکی دا کدا مثلا یو چا تو ایک قسم دا چی گیر دی کم چی علال دی نکم نو آغا چی گیر کی او بیای خوشی که طالبانو دو وعید خلاف وکی دا وعید خلاف بیا خدا و که دو وعید عملی کول خدا پا عرب که کم یو خدا خلافی خدا نو اللام طالبانو بیا پا وعید کی خلاف کئی وعد کی خلاف نکی و وعید کی کئی کذا فی روز من حل ازهر علا فق الاکبر لعلی قاری یعلمون ظاهرا من الحیات الدنیا علم لری پویگی دوی پا ظاهری لحیات دنیا نا وهم عن الآخرة هم الغافلون دوی لآخرتنا دوی غافلان دي اولم يتفكروا ولدوی فکر نکی خپل نفسنو کی چی ما خلق الله السماوات والأرض ندی پیدا کری الله اسمانو نمزکی پحق وما بینهما الا بالحق و اجل مسمى او اغنیتا چی مقرر سوی وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ دِرْدَ خَلْقُنَ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ فَمُلَاقَاتِ رَبَّا دِ لَكَافِرُونَ اولم يسيرو ايا دوی نگرزی پمزككي فينظرو دي گوري كيف كان عاقبة الذين من قبلهم چي چنگو عاقبت كسانو چي مخكل دوينو كانو اشد منهم قوةً وَأَثَارُ الْأَرُدَى دُوِي قُلْ بَكْرَ لَمْ زَكَى وَعَمَرُوهَا او دُوِي عِمَارَتْ كَرَ لَمْ زَكَى وِي چِرَلَى او جُوڑِ كَرَى اَكْثَرَ مِمَّا عَمَرُوهَا زِيَعْتَ لَغَ چِ دُوِي عَبَادَ كَرِوَا وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ راغلل دویتا رسولان پا معجزو فما کان اللہ لیظلمهم ندا اللہ چی ظلمو کی پا دوی ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن نفسو ندی دوی ظلم کون کی دی پا خانه خلق طالبانو دا دنیا پا معماری که تروسنه یا ندیر مخ کول طالبانو دیوال دا چین می در طویل 2.5 کلومتر دا دی چین دیوال دا د غرونو په هغه کې تللی او راغلی دا چا جوړ کړی طالبانو په هند کې طالبانو یوه ډېره نادره وه معمارۍ جوړه وه حوض یې جوړ کړی و غاټ حوض د دې حوض په بیخ کې یوه کوټه جوړه کړې داسې نادره کوټه یې جوړه کړې وه چې پاچا ته به کله ضرورت او پټه مشوره و چا نه به پټېده نو دې حوض ته به ورننوت دا دروازه به د حوض د دې طرف نه ورخلاص کړه کوټې ته به ورننوت اته نفر هغې کوټه کې جایدل بیرته به دروازه را بنده کړه اوبه مې هغې کوټې ته نه ننوتلې هېڅ یې عقل نه مني هو په هند کې یوه دانه هغه جوړه کړې وه یوه غټ جیو سړی به چې کله محراب کې ناست و څلوېښت پایې وې پکې داسې به نه کېده طالبانو چې یو څوک دې د پایې شاته سي ګوره اوس یو طالب پایې شاته ناسته ماته نه ښکاري خو هلته یې دومره عجیبه جوړه کړې وه چې څوک به په ممبر ناست و څلوېښت پایې وې هېڅ سړی د پایې شاته نه راتلل دومره عجیبه نادره وه عقل یې نه مني طالبانو یې تا عقل نو څه شی کولی سي چې هم دې تا عقل نه مني چې تا عقل خو یو وخت کې دام نه منله د فیلسوف عقل دی چې تیاره به والوزي وي دا دروغ ده دا نه شي کېدلی نو طالبانو عقل خو عاجز ده کوم ځای ته راورسېدو او بل طالبانو د دنیا عجیبې او نادرې معمارۍ ګانو کې هغه
اهرام د مصر دی طالبانو مصر کې درې غونډېګانې دي جګی جګی کدی سي اکسونو کې ملي دلی د درې جګی جګی غونډېګانې دي ادا اخبارونو مجلاتو کې ادا سي سرونه تیر تیر غونډې دي غونډې دي درې دني څنګ په څنګ دې ته طالبانو اهرام د مصر وای دا د دنیا ډېر عجیب او نادری دي تر حد نه ډېر نادری دي عمره نادری دي طالبانو چورته به حیران سي په دې علما او بحث کړي سیوتی حسن المحاضره في احوال المصر والقاهره بدی کتاب کې د اهرام المصر په اړه به خطر حد ډیر نادر ذکر کړي دومره عجیب او نادره معماری د طالبانو اهرام المصر ار کوټه چور سری کوي دومره پیسې پی لګیږي کنه په غی باندې چې ار زمانه کې ته کوټه ور سری کوي څومره خرچه چې په سری کولو باندې اوس ولا هغه کوټه کې عمر روپی دی چې تا خرچه پی کړي تاسو وی دا څه نادره ده څنګه نادره نه ده د نن نسل کال مخکې یو کوټه چې سری کی دومره خرچه په سری کولو دي کوټو باندې لګیږي چې ډېره پیسې پې لګیږي ځکه ډېر تکلیف غواړي سری که کوټه چور سری کړه هلته پیسې پکې پرتې دي کوټه کې خو دومره پیسې دي طالبانو چې نن نسل کال مخکې تا څومره خرچه کړې هغومره پیسې دلته پرتې دي د نن نسل کال بعد بیا سری کا بله کوټه چې ورننه وځې هغه چې سری کې څومره خرچه دي چې پیسې وي هغومره پیسې بیا پکې پرتې دي څومره یو عجیبه او نادره معماری ده اهرام المصر دې ورځ یو یمنی سره ناستوم خبرې مې ورسره کولې حدیث ته رسول الله مې ورته ویلې الیمان الایمان یمان والحکمه یمانیه دې حدیث ته مې لوی ډېر خوندې ورکړ سپینګرې نو بیا زه چې د سره غږېدم یو مصری راغی هغه راسره هغه سو هغه بیا ځوانو نو خبرې مو سره کولې بیا مصری سره خبرې شروع کړې مصر مصری ته مې ویلې په مصر کې د کم جی وی سعیده یم بیا مې ورته ویلې د مصر د اهرامو په اړه معلومات راکا وی ډېر معلومات نه لرم مېل د فیوم په اړه معلومات راکې وی نه لرم مېل د دریابی نیل په اړه معلومات راکې وی نه لرم ما ورته د اهرام المصر هم څه نادری ویلې د فیوم مې ورته ډېرې نادری ویلې او د هغه ما ته ویلې والله قد جئت مصر وی قسم د وی کم جی مل افغانی وی نه افغانی نه ملیم وی مصر تراغلی مل نه وی والله قد جئت مصر مصر تراغلی دی مصر نه وی مصر وای وی مصر تراغلی کنه راغلی دومره ډیر معلومات زنه لرم چې د غجیم ما ورته لی د تاسو تاریخ نکتلی د سیوتی چې کم مصر کی کتاب جوړ کړی ده حسن المحاضره فی احوال المصر والقاهره کتاب الخطه والاثار علامه مقریزی څلور جلدونو کې کتاب جوړ کړی ما سرستا د مصر د خطتو په اړه باندې د مصر هم طالبانو دنیا کې عجیب او نادر د مصر ډیر چیغنم دي طالبانو چیغیږي ډیر یو ورځ مانځه کې سب کې وسره ناستوم پښتنې رونه وکړې وی کم جی مل افغانه یم مې ترې کم جی وی د مصر بی ما ته ویلې وی داسې خبرې مو سره کولې هغه وخت کې د اخوان المسلمین مشر دوی نیولی و نو وی ډیر نر سړی ده هغه دا عبدالفتاح السیسی ما ورته لیک نر چیرته د غټ خبیسته د امریکایانو غلام ده اصلي خو مالا بل مجاهد د چې زندان کې اچولې ما ورته اخوان المسلمین دفاع کوله او درته ویلې نه عبدالفتاح السیسی ډېر مجاهد سړی میل نه هغه د الله ملعون ده ما په زوره به چیغه کړله وی داسې مه وایه چې بد سړی دی میل وایه ما چې بد سړی ده د سپونو نه به خلکو راکتل د ماسپښین مانځه ته انتظار و بیا به یې په زوره چیغه کړه د دې غږونه خو هم ډېر دي وی مه وایه مل نر ما به کرا ورته ویل مل وایه ما تر اخر یې راته ویلي وی ووایه چې ښه سړی دی مل نه وایه ما هغه د امریکایانو غلام ده څومره چیغه به یې وکړله خلکو راکتل مل کرا غږېږه وی نه کرا نه غږېږم وی ووایه مل والله کې را باندې ویم زه هم افغانه یم ثم کان عاقبة الذین بیاو عاقبت ده کسانو اصا او سو آ چی کڑیو دیر بد اصا او چی کڑیو دیر بد ان کذبو بی آیات اللہ چی دوی تکذیب کڑیو پایتونو داللہ وکانو بی ها یستازیون دوی پایتونو داللہ مسخری کولی اللہ یبدأ الخلق اللہ پیدا کوی انسانا لنطفه ثم يعيده ببرت عاد كوي ثم إليه ترجعون ويوم تقوم الساعة يعدك غورز
چې قائم بسی قیامت یبلس المجرمون نا امید بسی مجرمان ولم یکن لهم من شرکائهم شفعا نبوی دی دوی دی پارا ددی شریکان شفیعان وکانو بشرکائهم کافرون دی با پخپلو شریکانو باندی کفر کئی ویوم یادکا تقوم الساعتو چی قائم بسی قیامت یوم ایدی یتفرقون پا دیور از بطول توتی او تیت پترکسی انسانان فا اما الذین آمنو خو اغا کسان چی ایمان روڑی عملون صالح کری فهم فی روزتن دوی با پا باغونو دا جنت کیوی یحبرونا دوی بڑیر خوش آلی مخون بیت جلاو خایستو نکوی و اما الذین کفرو اغا کسان چی کافران دی و کذبو بی آیاتنا و لقاء الاخره فا اولائک فی العذاب محضرون دوی با پا جهنم کی حاضروی فسبحان الله پاکی دا اللہ لرا حین پا غوخ کی تم سونا تسبیح وائی دا اللہ پا غوخ کی چکل بیگا کی واقع کی گئی وحین پا غوخ کی تسبیحونا چی پا سبا کی واقع کی گئی ولہو الحمدو اللہ لرا حمد پاسمانو نوم زکا کی وعشیان او بیگا کی وحین تزہرون او پا غوخ کی که تاسی پا غرمه که واقع که گئی ده آیات نه طالبانو دل منزه ده وقتونو معلوماتم سوی شهاب الدین آلوسی پا تفسیرو حلمانی که ازا استفتی عن که لکم آیتونو ده منزه وقتونو معلومی گی اغا ده آیتونو دی یخرج الحی من المیت راوزی زنده ده مرینا و یخرج المیت من الحی ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ام دغه سب تاسر اوزي من افغانانو کې دا عادت تپلاری ډیر بد سړی زوی نه خ سړی جوړ سی خلک وی ز پلاری ته سړی دی بد سړی ما وای دا سی د قران نه خلاف ده يخرج الحي من الميت راوزي زوندای عكرمه ابن ابي جهل من الميت الى ابي جهلنا عکرمه ابن ابی جهل لوی مجاهد صحابی اللہ تی رجول کریو من اشجع صحابه طالبان صحابه او که دیر لوی فارسین چه پا اسبانی بے کلک جهاد کو او شجاعان ول اول رسول اللہ دیر لصحابه ول پا غیر دیر لس صحابه او که یو عکرمه ابن ابی جهلو موایا چه پلاری سنگ انسانو اما داد اللہ عادت تا پلار بے لوی ظالم و کافر وی اللہ پاک بے زوی تلوی اغور نصیب کی زوی بے لوی کافر وی پلار بے لوی عالم و عابد وی لکہ دنغمی میڑ پلار یو لوی مجاہد و مبارز و مولی محمد نبی محمدی رحمه اللہ زوی طالبانو دا زمانی لوی ملعون اللہ پاک دی چر تا مسلمانانو تا پلاس ور کی چے سمی دا پیشک و تراوی پیو کی يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته بعض الآيات ندى اللعنة أن خلقكم من تراب چتاسي پيدا كريد خورنا ثم إذا أنتم بشر بيناغهان تاسي بشر وگرزده تنتشرونا ثم اذا انتم بشر تنتشرونا بیا بخوار کرل سی تیت بکرل سی پمزک بانده ومن آیاته بل آیتون دا اللہ ندادا ان خلقکم من انفسکم ازواج تاسی تا پیدا کری اللہ لنفسننا ازواجا خزے لتسکنو الیها چی سکون لخزو سر وکی چی زوانی عصابی مرز بانی اختی داکتر رو توی وی وادو که خکی گی واده دی چو که روغ جول در نجوری گی لی تسکنو ایلی ها طالبانو وادو ام ده سری ده عصاب و مرز بیایی ریختی ها ده طالبانو رسول صلی اللہ علیه وسلم چی واده نو کرده نو غمونه با باندی ملکور تا با چراغیم غمونه باو
د خدیجه کلبرا سره چې وعده وسو کورنی غمونه ورکسل. بیا طالبانو سیدا شیخ وی چا سات ورک د کچا پیدا کړی نو کدار چای د کم طالب نه خورته وایا. ومن آیاته ان خلقکم من انفسکم ازواج لتسکنوا الیها وجعل بینکم موده. طالبانو څومره عجیب و نادر محبت دی تاسو په مابین کې پیدا کی او رحمت. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. محبت راولی پردی کزوی در تیراولی لیدلی دیم نی بیدی زڑک ترمارگ چمرو سر محبت وی اولادو نسی د پلار د کور نه چې مور نزیگی دلی و اغیط بیا دمر تربداری نکی بیا در تا د کور کزسی سمر طالبانو یو لوی دلیل د پدی بانی. سبحان الله قمری چر طالبانو تی زنی دسی کو کو غندی که قمری پاخته چو کرتوی سپینم یو دس خاکستری رنگم لری کفتر غنده ده حمامه دینه لگ وڑا ده ده طالبانوی بل چو کرتوی تاسی کوکن کهی طالبانو ده دیو نادیر ده ده وی چی کلی اغا مر سی میده وی ده زاری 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 بل میده نکی او ده عادت به بطه کم ده وی ایلی که مرغابی چه ده پده کم ده عادت چه ده. ومن آیاته بل آیتن دلان دادا خلق السماوات والارض اللہ اسمانم پیدا کردیم زکوم و اختلاف السنتکم او اختلاف دزمزک زبو دیتا سی. طالبانو نن سبابا دی شیانو نا انکار نکوی سپگمی طالبانو منگو تاسی وینو که نوینو دسی وگر دغن دیده کنه او سپگمی طالبانو آوا باندې خپل ولاړه د کتن غورځيږي یو طرف تم نزي خپل انتقالي وزي حرکت کوي مونږ وینو کله سپګمې چې شي پورې تړلې تاسو به دې مونږ ځکه اند سي چې پورې تړلې ولاړه د پيو چې نه. طالبانو نن د دنیا خلک سپګمې تلاړل کله چې سپګمې تلاړل چې سپګمې نه بیرته دې مونږ ځکه ترا ګوري دې مونږ ځکه دغه سیدل ک سپګمې تا ته ښکاریږي بیا د مونږ ځکه تا ته بیا ښکاریږي دا د منځ زکه چې تا ته ښکاریږي او دا به وویني چې د منځ زکم په چیشي پورې نه ده تړلې همداسې په هوا ده غورځي نه خپل دواړه حرکتونه ترسره کوي او د الله څومره عجیب نظام ده. وی من آیاته خلق السماوات ای دومره لویه مځکه الله پاک په هوا باندې یو طرف تم نه غورځيږي او مسئله په جاذبیت د لمر باندې المر خپل قوې جاذبې باندې نیولې ده کته نه ده روانه. سبحان الله او ریدلی به مو طالبانو بامیانو چې کله طالبانو بامیانو نیول سید کیان ورته ویل یو لوی غټ کافر ده د د درای ونی ولا د ځان ته کوټه جوړه کړي ولا سلور طرفونو ته اهن ربا وی وی چا طرف تم وا و زنګو پکې پدې کې بدی وی د کې دا په هوا ولاړه ولا دغه سیمه مغناطیسی جذبه الله پاکم دمځکو سیارو ته جوړه کړي تیر یو نو نه ډیر ځان تر کشکاږي په خپل مناسبت او نکته تر نزی دا اغه چاته معلومیږي. و من آیاته خلق السماوات والارض سمره طالبان عجیبه ده ځکه نه ډیره کلکه ده نه ډیره پسته ده بعضې جهینو کې کلکه ده بعضې جهینو کې پسته ده که ډیره طالبانو پسته وي بیا به سرکونه څنګه جوړېدل د بناوې به څنګه ډیرې که ډیرې کلکې وي طالبانو بس ده الله خپل نظام ده هر شی په خپل هغه مناسبتونو باندې جوړ کړي بیا هر شی په مځکه کې ستا څه شی چې وغواړي په مځکه کې هغه ستا باروتو تم کله ضرورت پیدا کیږي غر به په چه شي الوزوي ی دښمن موټر به په چیلو زوی هغه هم درته جوړ کړی دي او قسمه قسم تیله تم ضرورت ته پکه به په څه شي چلوي برق هر شی طالبانو الله پاک دنیا کې پیدا کړی دي. و اختلاف السنتکم و الوانکم اختلاف دی تاسو د زبو یو خوله د طالبانو خوستای چې غږیږي بل زبوای قندارای چې غږیږي بل زبوای لوګرای چې غږیږي بل زبوای او بدخشانی چې غږیږي بل زبوای د فریاب د میمنی چې غږیږي بل زبوای پکتیکا ول چې غږیږي بل زبوای کونړای بل زبوای جانی خیل پسې بل زبوای نو طالبان یو خوله ده اریوی خلی نه قسمه قسم دا خو په افغانستان کې طالبان افغانستان کې ډېر زبې او لهجې دي ټولې ښه او دنیا کې 15000 زبې او لهجې دي بیا 15000 آدم علیه السلام ته چې الله کمی زبې ورزده کړې وې ابتدا کې علماوی نه لکه زبې وې یا نه سوه زبې الله ورزده کړې ولې
سیداد نه لکه زبی علماوی الله پاک ورزده کړی وي. اوس دنیا کې 15000 زبی لهجې دی. یوه خوله ده امریکایی یو څه تېر وایي، چینایی بل څه تېر وایي، عرب بل څه تېر وایي، او جاپانی بل څه تېر وایي، جرمنی فرانسوي، هر څوک خپل ځان ځانته، هندی اردو والا بله ژبه تېر غږوي. دا طالبانو څومره یوه لویه ده، یوه ژبه ده، دومره نادرې نادرې خبرې ترنه راوځي کله یو څه وي، او بیا طالبانو څومره منظمې هر ژبې دې پاره ځان ته قانون بیا جوړ ده. فعل لري، ضمیر لري، ماضی لري، مضارع لري، هر ماضی او مضارع هغې دې پاره ځان ته قانونونه لري. د ادبیاتو باندې برابري، د پښتو ادبیات، د فارسي ادبیات، د عربي ادبیات، د انګریزي ادبیات، هر ژبه بیا خپل ادبیات لري، په قانون هم برابري وي، بې قانون هم د خولې نه نه راوځي. علماوي واړه ماشومان راوله خبرې مه ورښیي، یو چیرته تربیت وکړه، ورسره غږېږه مه، نو تربیت ورسره وکړه، او دغه تربیت دی چې تا د دوی کو خبرې مه ورسره کوه. دغه واړه ماشومان چې غږېږي ځان ته یو بله ژبه پیدا کوي، دغه به داسې نادره ژبه وي چې دا به د دنیا یوه بله ژبه وي، ځان ته به خدای یو بله، خو هغه ژبه به هم طالبانو په قانون برابره ژبه وي. هغه داسې وي چې ماضي، مضارع، حال، استقبال ټول به لري، ضمیرونه به لري، هم هغه ټول به راځئ له مونږ سره لاړ شئ. څوک ول هغوی؟ ته، هغه، زه. ضمیر سو کنه، زه، ته، هغه، هغه غائب، زه متکلم. داسې طالبانو ضمایر لري. نو دا طالبانو یو عجیبه نادره داوم ده. ومن آیاته خلق السماوات واختلاف السنتكم والوانكم ان فی ذلک لآیات للعالمین. په دې کې آیتونه دي عالمینو لرا. بیا طالبانو په دنیا کې زبی دي له اتلسو حروفو نه نیولې تر شپږ دیرسو پورې. دا 15000 زبی او لهجې دنیا کې چې دي، بعضې دنیا کې زبی دي اتلس حرف لري، حروف هجای اتلس دي. بعضې داسې دي طالبانو عین د اتلسو نیولې تر شپږ دیرس حروف هجام لري، شپږ دیرس حروف هجا لري، دومره ډېر حروف هجا لري. دا د عربۍ خو اتویست او نه ویست کې اختلاف د اتویست دي، هغې تر شپږ دیرسو پورې رسېږي. چینایي ژبه وګوره طالبانو څه رقم تیلي کې بیا هغې باندې بیا پوهېږي څنګه، ما تا بیخي په پوهېږو نه. نو دا طالبانو د الله خپل هغه دي. و الوانکم، او رنګونه دي تاسې، ان فی ذلک لآیات للعالمین. په دې کې آیتونه دي عالمینو لرا. څومره عجیب رنګونه دي بیا الله پاک څنګه رقم رقم رنګونه پیدا کړي، یو په یو رنګ ده او په بل په بل رنګ ده، یو سور ده، یو زیړ ده، یو تور ده، یو شین ده، او بیا قسمه یو ګلابي ده، او یو رقم ته یو بل رقم ته. بیا طالبانو دنیا کې چې الله رنګونه پیدا کړي دا څومره ډیره نادره ده. طالبانو اصلي رنګونه درې رنګونه دي کنه. زه مزار ته تللی وم، یو چا سره ناستوم رنګمالو، موټرو رنګ یې کاو. نو ما ورته ویلی میل دا موټر چې رنګوي اصلي رنګونه څو دي؟ وی اصلي رنګ خو سیست. میل زه صحیح ده، انتهایي رنګونه مل څو دي؟ وی مولا وی قاري صاحب تو دی کراچی کارداري دې کې کار مل را دا. طالبانو د فزیک مسئله ده، د رنګونو طالبانو انتها نه ده معلومه، د رنګونو ابتدا معلومه ده، انتها یې نه ده معلومه. خبر پوهیږي؟ د رنګونو ابتدا معلومه ده، انتها یې نه ده معلومه. یو وخت کې طالبانو امام شعبی ته معاویه صاحب ته چا سوالونه راولېږل کافرانو، بیا امام شعبی نه غوښتنه وکړه وی د دې جوابونه ته وکړه. یو سوال دا وای، جنتیانو تاسې وایئ چې جنت کې به خلق میوی خوري کوي به نه، ایدا څنګه امکان لري؟ امام شعبی ورته ویلې جواب واوره، چې کله د مور په نس کې بچای وي خوراک کوي کوي نه کوي؟ طالبانو کوي، یا د ښځې د حیض وینې چې بندې سي خو هغه بچای خوري کنه؟ کوي نه کوي کې خو د مور نس نه، خو بس هم ډیران جوړ سي په 2000 مرزونو بخته سي مور بمړس کوي نه؟ طالبانو خوري کوي نه. او بل وی تاسو وایي چې الله اولم ده، ظاهرم ده، اخرم ده. څنګه الله ده اولم ده، ظاهرم ده؟ په دې ورته له کمه کله ولې نه پويږي؟ زبې دې پوي کم. راځه علم ریاضي ته ورسو. په علم ریاضي کې طالبانو یو ده، یو نه مخکې بل عدد سته. رښتیا یو وای تاسې داسې وایئ چې الله نه مخکې هیڅوک هم نه و، دا ټوله دنیا الله پیدا کړې وي، دا څنګه کېدای شي؟ وې دروبې خیم وای راځه په علم ریاضي وکې.
طالبانو دا ټول اعداد میلیون او لس میلیون او میلیارد او ارب او کرب او دا ټول چې جوړ دي چا نه جوړ دي د یو نه جوړ دي. طالبانو مونږ وایي عادت چاته وایي نسب د مجموع د حاشیتینو، بیا څوک یو عدد بلی او څوک طالبانو یو عدد نه بلی، نسب د مجموع ده. خدا طالبانو اسې ممکن مشهور داره کنه د عدد لپاره نور ډیر تعریفونه ستره، دا صرف ممکن مشهور ده. د علما د علم ریاضی وی وی دا مشهور تعریف نه ده چې نسب د مجموع ده حاشیتینو. اخو بیا په پوی ساغو جیبم زدوی عدد تام و ناقص و کامل. نوست طالبانو یو سلی یو نمخ که بل عددو یو راغی، یو چراغی طالبانو پینزم منست راغلل. دا پینزه طالبانو لکم اصول خود یو برکت ده چی یو نوی پینزه بل کم اصول خوانده غی یو ده پینزه واری تکرار سو پینزه تر جور سو. یو لک چی طالبانو یو لک ده دی چا دی وجه نه دا گت طول چا وکره، خدا یو ده چی طالبانو یو لکم کرل، یو لک ده چی دو لکم کرل، یو لک ده چی پینزه لکم کرل. نو تاسی وی وای چی الله مخ که الله نو الله وی دنیا نو الله طول دنیا را پیدا کرد، وی دا چنگ امکان لری؟ ولی یو دا چی یو را غی دیو نوروست طول در یازی دنیا را پیدا سو. او بل وی تاسی وی چی الله اولم دا اخرم دا ظاهرم دا، وی که دلیسی دیو لکو اول چوک دا دی نه چلویک زرا نه سوا نه نوی پنزو زرای چی پی برکی گی دا چوک دا بل چوک بی گورا و یو پیور زیاد کا. نو د نه نوی زرا نه سوا نه نوی یو لکای چی پرکی گی بیا چوک دا یو. هو الاول هو الظاهر هو الباطن هو الاخر، هم دا گا یو دا طالبانو اول کم دای دا، پا منس کم دای دا، پا باطن کم دای دا، پا انتها کم دای دا، دا گا اللہ دا، پا ابتدا کم دا گا اللہ دا، پا انتها کم دا گا اللہ دا، او پا وسط کم دا گا اللہ دا، ار چرت دا گا اللہ دا. نو دی زبو خمی چه بیلی در رنگونو دری رنگ دی طالبانو زیر سور شین، زیر سور شین شنه دو رنگ دی. یو تا من شفتلی رو رنگ وایو چه دیت عربی که اخبار وایی، یو تا طالبانو منگا اسمانی رنگ وایو چه دیت بی عربی که ارزق وایی. دا شین که طالبانو کم شین دا شین طالبانو دا اخضر شین دا دری الوانی اصلی دی. دا طالبانو تو رنگ وری اصلی نه دا چا تا بوی غرق بدی کی من چانا پختنو که تو رنگ کم یو دوی اصلی رنگ وی تو رو سپین نا طالبانو تو رو سپین دا دی ترکیب نبیا پیدا کی دون که رنگونه دی دا رنگونه پخپل مناسبات سر گدوا بل رنگ بل رنگ بل رنگ بل طالبانو دا رنگونو انتها نست. چه فکر کوی چه دا اللہ پاک تمر لوی دنیا دا؟ چه فکر کوی چه دا اللہ پاک دمر لوی دنیا که چه دری رنگونه دی؟ د درې رنگونو نه الله پاک دومره رنگونه جوړ کړي چې لا تقف عند حدین دي، انتها نه لري. څومره رنگونه دنیا کې ستا ده؟ چا نه پوښتنه وکړه د فزیک معلم نه، معلم صاحب څو رنگونه دي؟ ټول اصلي رنگونه کم دي؟ هغه درته وایي درې رنگونه دي، انتها یې رنگونو څومره ده پته نه لګیږي. نو دا خو هغه چا ته معلومات کیږي چې فکر ولري. تاسې په دې کې یوه لویه معجزه ده چې الله پاک د تاسې رنگونه قسم قسم جوړ کړي. بیا په رنګونو باندې علم طب ته مراجعه وکړه چې الله پاک په علم طب کې د سړي په رنګونو باندې تداوی کوي. څومره عجیبه لویه دنیا ده. بیا طالبانو رنګ باندې طالبانو د سړي تداوی کیږي. عصابي مرض والا سړی داسې کوټه ورته جوړه که چې پردې هم تورې وي، سوري چت هم سور وي، توشک هم سری وي، پکم سری پکې، دغه عصابي مرض والا یوه جمعه بعد بس لیونی و طالبانو سم لیون غرق به تر جوړ شي. اما داسې چل وکه چې همدغه کوټې لیونی داسې هغه ورته جوړ کړه، شنه توشکه، شنه بالښتونه، شنه قالینه، شین چت، شنې پردې ورته واچوه. دی به طالبانو یوه جمعه بعد د خپل حالت نه ډېر فرق پکې راغلی وي. تداوی بالالوان په علم طب کې یوه لویه موضوع ده چې په رنګونو باندې د یو چا تداوی کوي. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين
او رنگونو کې پیدا هر چا خپل طبیعت ته هر چا ته خپل رنگ خوان ورکی چاته سور خوان ورکی چاته زیر چاته سپین خوان ورکی او چاته کم غنم رنگای هر چا خپل طبیعتونه دي د هر چا خپل شوقی چې الله دې چا په زړه کې هغه غورځولی وي طالبانو دنیا کې تورانم ډیر دي کا د حبش سودان او حبش داسې تک تور وي طالبانو کنه لکه د دې مولانا د څادر غوندي داسې تک توري نو ما په زړه کې دا سوال وو چې دا توران به یو د بل نه څومره نفرت کوي نه داسې نه ده وایي تورانو کې بیا دا ده چې څوک ډیر تک تور وي هغه دوی ته ډیر خوند ورکوي لکه مونږ کې چې داسې لږ ډیر غنمرنګې وي غټ سترګې بیا ډیر خوند راکوي دوی کې چې ډیر بیا تک تور وي ورته الله پاک ډیر خوند ورکوي نو هغې بیا چې سپینې بیا مونږ ته داسې ښکارېږي لکه پیت غوندې هغوی کې چې سپینې وایي داسې ورته ښکارېږي لکه پیت غوندې ګوره الله پاک زړونه مغسې هر طرف ته مایل کړي دي سبحان الله سړی حیران سي چې الله پاک رنګونه پیدا کړي او قسمه قسم چاته د تلحه ځواني خوند ورکوي او چاته دا بل او چاته دا بل ومن آیاته خلق السماوات والارض بیا طالبانو داسې هم نه ده کله کله الله پاک د سړي په مخ کې ډېر ښایست پیدا کړي خو چاته خوند نه ورکوي ډیر مخونه وي ان د ښایست په لحاظ باندې الله پاک ډیر ښایست ورکړي خو سړي ته خوند نه ورکوي زړه کې یو ډیر غنم رنګی بی رنګ نه به تور وي خو الله پاک به د هغه په مخ کې ملحیت او مالګینتوب کېښودلی وي مالګه به پکې کي سړي ته به طبیعت کې ډیر خوند ورکوي تاسې ره طالبانو ډیر به یو سړی ښایست لحاظ ډیر ښایست وي سړي ته طبیعت کې خوند نه ورکوي یو بل بی رنګ نه به داسې تور بخونی غوندي وي خو الله به پکې د مالګې صفت کی کوي ملحی بی مالګین بی بس سړي زړه کې به ورته ډیر محبت وي دا طالبانو د الله پاک کار ده ان فی ذلک لآیات للعالمین